چې زړګیا شوا غزل ځواني خورې چې زړګیا شوا غزل ځواني سرلا میرا غلې دا اجل ځواني سرلا میرا غلې دا اجل ځواني خورې چې زړګیا پیغلتوب راته قصه کوا ستا دا پیغلتوب راته قصه کوا ستا دا پیغلتوب راته قصه کوا ستا دا پیغلتوب راته قصه کوا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران مینوالو ستاسو ورور تیمور احمد فاتح یم سره د خپل ګران ملګري نادر خان نادر لالا راغلی یم د لالازار ټي وي پروګرام مې راوړی دی نن قاسمي کلي ته. قاسمي کلي کې زموږ ګران ملګری خوږ ژبې شاعر یو ډېر ښه لیکوال طاهر جان طاهر صاحب ژوند کوي. راغلی یم د هغوی خواله په دې خیله باندې چې څو شعرونه او غزلې ترې ریکارډ کړمه او نادر خان لالا هم ناست دی. د دې نه علاوه د ننګ او سنګ نور ملګري هم را سره موجود دي. غواړم چې د دوی نه څه اشعار ریکارډ کړم او بیا تاسو سره د یوټیوب او د فیسبوک په لاره شریک کړم. ملګرو وخت په ډېر نه خرابو. نادر خان نادر لالا ناست دی، طاهر جان ناست دی، نور ملګري هم ناست دي. زه مایک د ټول نه مخکې طاهر جان ته حواله کوم چې هغه تاسو سره مخاطب شي. نو دا تاسو او دا طاهر جان. ډیره زیاته مننه تیمور فاتح صاحب ستا او د نادر خان لالا چې تاسو رالی او دا دومره قیمتي وخت مو خراب کو زموږ سره مو دا مرکه شریکه کړه او هسې هم تاسو ما ته دواړه ډېر زیات ګران یې په ادبي ملګرو کې. ستاسو په باره کې به زه د صابر صاحب دا شعر ویم چې دا یو څو یاران که نه وي بیا به نه وي ما زما ژوند دغه یو څو خواږه یاران دي. ډېره مننه، ډېره مهرباني. طاهر جان صاحب خپله لنډه پیژنګلو زموږ د مینوالو سره وکړئ. څه ملګري خو به هم پیژني، بعضې ملګري به داسې وي چې ستاسو نه به ناشنا وي، نو هغوی سره خپله لنډه پیژنګلو وکړئ. مننه. زما نوم محمد طاهر دی او د طاهر جان په نوم په ادبي دنیا کې یادېږم او قاسمي کلي استنبول وانډه کې ژوند کوم او بس د ژوند شپې ورځې تېرېږي او څه ملګري خو مې پیژني او چې کوم مې نه پیژني د هغوی لپاره مې دغه پیغام دی. مننه طاهر صاحب. طاهر جان بھائی تاسو چې کله شاعرۍ ته راغلی په شاعرۍ په میدان کې قدم کېښودو دې نه علاوه چې تاسو کوم شعر لیکئ غزل لیکئ یقیني خبره ده د ستاینې وړ ده. ستاسو د شعر او د غزل که زه څومره هم صفتو کمه به وي خو یو تپوس زه کوم جي تاسو نه چې د ادب په دنیا کې څه استاز لرئ که نه؟ او د ادب په دنیا کې استاد بالکل لرم. فیروز خان جګر صاحب نه ما ډېره زده کړه کړې ده. پیله په شروعات کې چې ما کله شاعري شروع کړه نو د هغه سره به مې ناستې کولې او ډېر څه مې زده کړي. د هغه ډېر لیک هم زما سره موجود دی. هغه زه خپل استاد ګڼم، اوس هم ګڼم او بیا به هم ګڼم. هغه یو ډېر تکړه انسان دی، یو ادب پوه انسان دی، نو هغه زما استاد دی. مننه جي. طاهر صاحب ډېره مننه دی کوو چې په دې دومره لنډ تنګ وخت کې د دې ژوند نه داسې لحظې راوشو کولې او زموږ سره دې شریکې کړې، موږ سره دې ناستې وکړو. ډېر زیات دې شکرګزار یو. زموږ مینوالو ته به نن څه اورئ؟ ولې نه مینوالو ته خو بس غزل ډالۍ کړم. د هغې نه مخکې یو دوه شعرونه چې یو سړی به هسې څه له لیونی شي
یو سړی به هسې سله لیونی شي خو په تا مین شي ګله لیونی شي یو سړی به هسې سله لیونی شي خو په تا مین شي ګله لیونی شي او ما ریبار ما لیږلی خو د یار داسې اثر دی ما لیږلی خو د یار داسې اثر دی هسې نه ریبار په خپله لیونی شي ډېره مهرباني ما لیږلی خو د یار داسې اثر دی هسې نه ریبار په خپله لیونی شي د غزل څه شعرونه دي چې دا ځکه نن بیواره هر چا سکل په میخانه کې دا ځکه نن بیواره هر چا سکل په میخانه کې یار ناستو د خماره ډک یو ګل په میخانه کې دا ځکه نن بیواره هر چا سکل په میخانه کې یار ناستو د خماره ډک یو ګل په میخانه کې زمونږ د استوګنې بل ځای کم دی چې بلاړ شو ما ځکه سر ته کېښود د سنګل په میخانه کې ډېره مننه ما زمونږ د استوګنې بل ځای کم دی چې بلاړ شو ما ځکه سر ته کېښود د سنګل په میخانه کې او هغه چې د وطن د واک اختیار مداوګیر دي هغه خلک په ځان نه پوهېدل په میخانه کې هغه چې د وطن د واک اختیار مداوګیر دي هغه خلک په ځان نه پوهېدل په میخانه کې او ادبار می د دنیا په صادقانو پاتې نشو ادبار می د دنیا په صادقانو پاتې نشو د سپینې جامې غله مې ولیدل په میخانه کې ادبار می د دنیا په صادقانو پاتې نشو د سپینې جامې غله مې ولیدل په میخانه کې او د جام پسې چې جام غواړي دا کم مزار وخلې د دې سړي راغلی د اجل په میخانه کې ډېره مننه وي د جام پسې چې جام غواړي دا کم مزار وخلې د دې سړي راغلی د اجل په میخانه کې او خم یار خم جام دی خم جانان دی نو خم رنگ دی خم مستی ده تایره جوړوه پسې غزل په میخانه کې ډېره مننه ډېره ما دغه وظیفه ده چې وایم زما دغه وظیفه ده چې وایم بې له تا د یو نامې نه مې یار سز ده زما دغه وظیفه ده چې وایم بې له تا د یو نامې نه مې یار سز ده زه د خپل کلي ساده باده سړی یم زمونږ ستاسو په شان ډول سینګار سز ده ډېره مننه زه د خپل کلي ساده باده سړی یم زمونږ ستاسو په شان ډول سینګار سز ده او په خبرو خو اسمان نه راکوزیږي چې ګفتار لري د هغو کردار سز ده په خبرو خو اسمان نه راکوزیږي چې ګفتار لري د هغو کردار سز ده او دغه ټول خو د انکار په ورځ پیدا دي نادر لالا دغه ټول خو د انکار په ورځ پیدا دي د دې ښکلو خلکو اظهار سز ده ډېره مننه دغه ټول خو د انکار په ورځ پیدا دي د دې ښکلو خلکو اظهار سز ده او یوه لوبه ده چلیږي تایر جانه یوه لوبه ده چلیږي تایر جانه د دې بعضې شاعرانو اشعار سز ده ډېره مننه ډېره مهرباني لکه مار چې یو چندخ څنګ ژوندی وخوري لکه مار چې یو چندخ څنګ ژوندی وخوري د عشق غم هم په ژوندوني سړی وخوري لکه مار چې یو چندخ څنګ ژوندی وخوري د عشق غم هم په ژوندوني سړی وخوري دا زمونږ د ځوانانو مشغله ده دا زمونږ د ځوانانو مشغله ده په تنکې ځوانۍ کې لوګې وخوري دا زمونږ د ځوانانو مشغله ده په تنکې ځوانۍ کې لوګې وخوري ډېره مهرباني او غزل څو شعرونه دي چې تا که خوښ کړې ما د پاره د نفرت صادر دی تا که خوښ کړې ما د پاره د نفرت صادر دی خو ما خور کړې درته تل د محبت صادر دی او سنگار پې نه کو مزان پې د یخنۍ ساتمه دا چې ریخې په سر مې د غربت صادر دی سنگار پې نه کو مزان پې د یخنۍ ساتمه دا چې ریخې په سر مې د غربت صادر دی او ما ویل بابا ستا په اوږه دا زوړ زړوکې څه دی ما ویل بابا ستا په اوږه دا زوړ زړوکې څه دی ویلې بچې دا خو زمونږ د عزت صادر دی ډېره مننه ما ویل بابا ستا په اوږه دا زوړ زړوکې څه دی ویلې بچې دا خو زمونږ د عزت صادر دی او د خدای لاک شکر وباسم په دا خبره چې مو په شکل باندې خور د ادمیت صادر دی ډېره مننه د خدای لاک شکر وباسم په دا خبره چې مو په شکل باندې خور د ادمیت صادر دی او نادر لالا وی چرته
زما شړی او چرته ستا د شال خبرې زما د څو روپو او ستا د ډیر قیمت څادر دی چرته زما شړی او چرته ستا د شال خبرې زما د څو روپو او ستا د ډیر قیمت څادر دی او چې هر پیوند دی وازه خوله لکه پرخر نیولې چې هر پیوند دی وازه خوله لکه پرخر نیولې دا د طایر د ژوندانه د شناخت څادر دی ډیره مهرباني ډیره مننه طاهر جان صاحب ډیره مننه دی کوو یقیني خبره ده ډیر ښایسته او ښکلي شعرونه دې را سره شریک کړه هیله لرو زمونږ مینوال به ترې هم مزه اخلي طاهر جان صاحب یو څو شعرونه دي چې وینې د پرخاره پسې نه راسسېدې چې وینې د پرخاره پسې نه راسسېدې دا اوښکې به د سترګو نه په څه راسسېدې چې وینې د پرخاره پسې نه راسسېدې دا اوښکې به د سترګو نه په څه راسسېدې او تاله خو بلا ښکلي رنګین مخونه راغله تاله خو بلا ښکلي رنګین مخونه راغله د خولې نه به زما پسې اوبه راسسېدې مننه جي او ګرانه تا ته اوس هم د نظر جنګونه یاد دي ګرانه تا ته اوس هم د نظر جنګونه یاد دي چې اوښکې به زمونږ د کاته راسسېدې مننه جي ستا چې بېروحی د محبت قیسې اوبه کړې ستا چې بېروحی د محبت قیسې اوبه کړې د سترګو تېرېدلې د باڼه راسسېدې مننه ستا چې بېروحی د محبت قیسې اوبه کړې د سترګو تېرېدلې د باڼه راسسېدې او نادر لالا شعر پکې دی چې بوسه کې د شبنم قطرې نه هضمېږي نن بوسه کې د شبنم قطرې نه هضمېږي نن د خولې نه د بورا د ګل په زړه راسسېدې مننه جي بوسه کې د شبنم قطرې نه هضمېږي نن د خولې نه د بورا د ګل په زړه راسسېدې ډېر مې د غیرت په خټو لیو کړې خو فاتحه ډېر مې د غیرت په خټو لیو کړې خو فاتحه جونګړې د انا به زمونږ ښه راسسېدې مننه د دې نه پس مینوالو مایک حواله کومه خپل ګران مشر نادر خان نادر لالا ته دا خو څه تعریف محتاج نه دی تاسو ته پته هم ده چې هغه به غزل شریکوي خو په ترنم کې راځئ چې د نادر لالا نه په ترنم کې غزل واورو مننه جي زما خوږ ملګري تیمور احمد فاتح ورسره خوا کې ناست طاهر جان طاهر نورم ټول ملګري دي ته لکه زه په دې پروګرام کې هرکلی وایم چې دونه ښکلي ځای کې موږ سره کېناستل که نه او تاسو سره زه غزل شریکوم خو د طاهر جان او تیمور په مرځی چې دوی چې ترنم وکړ ما خو یې داسې به ووایم خو دوی ترنم وکړ وایي شرنګ د بنګړو د زړه درزا زیاتوي د نظر تندلا سیوا زیاتوي چې مخ کړې پټ سترګې ښکاره صادر کې لای په حسن کې ښکلا زیاتوي زه ساده وسن وجلې یم دا راته نوره نه زدا زیاتوي نه په چړو نه په خنجر کړي ګزار د زړه پر خر مې په خندا زیاتوي نادره نور ورپسې غوږ مه وړه دا د خپل ځان قدر پته زیاتوي ستا په ستم باندې ستم نه خیجي زما په زړه باندې بل غم نه خیجي ستا په ستم باندې ستم نه خیجي زما په زړه باندې بل غم نه خیجي زما په زړه باندې بل غم نه خیجي زه دې خوړلې یم د زلفو خامار زه دې خوړلې یم د زلفو خامار را باندې ځکه د چا دم نه خیجي
زما فزړه باندې بلغم نخیجی ستا په ستم باندې ستم نخیجی زما فزړه باندې بلغم نخیجی وز دا اغه کال خوان پاتې نه دی وز دا اغه کال خوان پاتې نه دی چې د بام سرتای سنم نخیجی زما پزړه باندې بلغم نخیجی ستا په ستم باندې ستم نخیجی زما پزړه باندې بلغم نخیجی چې پسې مرستا وي د خپل کورا چې پسې مرستا وي د خپل کورا یاد لرې د سړې بسم نخیجی زما پزړه باندې بلغم نخیجی ستا په ستم باندې ستم نخیجی زما پزړه باندې بلغم نخیجی وای چې څه کرے هغه برې بې تیمورا وای چې څه کرے هغه برې بې خود وربشو نا غنم نخیجی زما فزړه باندې بلغم نخیجی ستا په ستم باندې ستم نخیجی زما فزړه باندې بلغم نخیجی نادر ټول عمر دروغ پروايو نادر ټول عمر په زخم جوړو نادر ټول عمر په زخم جوړو وینا د جبو مرخم نخیجی زما فزړه باندې بلغم نخیجی ستا په ستم باندې ستم نخیجی زما فزړه باندې بلغم نخیجی ډیر زبردست نادر خان لالا د پروګرام رنگ دې جوړ کو حقیقت خبره ده الله دې وکړي داسې چې تر عمره دې غاړی مه خرابېږه اواز دې مه خرابېږه زموږ دعا به در سره وي ډېر ښایسته کلام او ډېر ښکلې غږه هیله لرو مینهوالو ستاسو به خامخا ګرانو مینهوالو ستاسو ورور تیمور احمد فاتح نادر خان نادر لالا طاهر جان نور د سنگ او ننګ ملګري ټولو له اجازت راکې په د یو څو شعرونو باندې چې رقیبان که د میږو په دود کثیر شي رقیبان که د میږو په دود کثیر شي پروا نشته که مې دار د سر تقدیر شي پوهه ستا د بېروحۍ په اندازه یم پوهه ستا د بېروحۍ په اندازه یم یوه ورځ به مې د سترګو نم بهیر شي مننه شکرانه کې به د سر پټکې ورکومه شکرانه کې به د سر پټکې ورکومه که د یار وصال زما د خوب تعبیر شي مننه جی طاهر جانه سکڼ ماښام چې سندریز شي خوند پیدا کړي سکڼ ماښام چې سندریز شي خوند پیدا کړي چې آهنګ پکې د چنګ د بم او زیر شي د ادب په دونکاچه داسې اوسېږه د ادب په دونکاچه داسې اوسېږه چې د فکر د خوشحال بابا تصویر شي بزغلي چې د حسد پکې ټوکېږي نادر لالا بزغلي چې د حسد پکې ټوکېږي هغه زړه به د نفرت د قید اسیر شي بیداری خو د شعور په قلم غواړم بیداری خو د شعور په قلم غواړم کښت به ځکه د الفت زما جاګیر شي او کفایتله دا صفت خو به د پاک غني سبحان دا صفت خو به د پاک غني سبحان وي چې نظر یې په دې درست جهان قدیر شي دیارخانه جهالت او ثقافت دواړه جدا کړه جهالت او ثقافت دواړه جدا کړه داسې مکړه چې خادي د غم په سیر شي مننه جهالت او ثقافت دواړه جدا کړه داسې مکړه چې خادي د غم په سیر شي که د ذوق د ودانۍ فکرونه چیړي
که د ذوق د ودانې فکرونه چیړې هر غزل به د فاتحه بې نظیر شي. مننه ورور، هر ځای کې چې ښاد او آباد اوسې، په پاک الله م سپارمه. اجازه راکې، د الله په امان.